kaçırta. Rurda hurda lahsa katel ne şoku bas. Ve andi de gayret bana katlayı. Pajahile pasmanda muhaşere ki. O bazı cipaka huzur zemati. Pa İslam bandi rakhpala sara tiyedu. Pa İslam bandi rakhpala sara tiyedu ki de mal. Khabar raşi pa şahibu. Pa ajunu tabir benim yeri meyni. Kurça khpala barakha kuari khpakibu. Henişten balar su ki bangli dar sarazam. Eman pidi bak bu ki şeyizgi dar sarazam. Kasam midi bu kudey kudey rasti dar sarazam. Bir suç var bandi nakam. Yahi dar sarazam. Kutam ya vodu ki akum dikaru ki kurban. Nakam da baydaray nara bajaru ki kurban. Da puri çam da maşar mulaz ve kalimana vay. Da puri çam da maşar mulaz ve kalimana vay. Bas de khabar çoğuli. Bas de kalimana vay. Yavuzeli pa vrutuali de cumatan çoğa şalale o. یوزلی په وګواله د جمعات ته چا شړلې وو د پندز وې سلمیش په سلمې کې منو وای د روزي مسلمانان یو د جمعې مسلمانان یو په توګوند توګوي مې مزي مسلمانان یو د جمعات ته دروازې نه تر جری مسلمانان یو امانت کې خیانت کو بی وادي مسلمانان اذان نه مېونه دي اخترونه مېونه دي کپایو سب کې ودري خو نیتونه مېونه دي په لارې ونه کېږم پر اختیار لیونه کېږم جوړی بیا مې مازغه دنګي جوړی بیا لیونه کېږم پولا له ونه کېګم پر اختیار له ونه کېګم جوړی بیا مې مزګدان کې جوړی بیا دې ونه کېګم په یو دي پونه کړو په کیسه دي پونه کړو ملا جان له ونه شي په ډپ دي پونه کړو زره جان نه پته کوم د دنیا نه نه پته کوم په انسان مې زړه کېګي دې انسان نه پته کوم ته مې ټول د سر ګل نه د ملا نه نه پته کوم بس نه کیسه لا نه یو کوي کیده لا نه یو کوي قران نه سن کې دې کلمه لا نه یو کوي ستا په خپل چې څومره غټي زوره وري راځي قسم په دې کما نه ستا په شان خبرې راځي نستا په خپل چې څومره غټي زوره وري راځي قسم په دې کما نه ستا په شان خبرې راځي تنکې ځواني دې د بسره غرم کې مروزا تنکې ځواني د بسره غرم کې مروزا اکثر سړي باندې په دې ورځو کې شری راځي تنکې ځواني د بسره غرم کې مروزا اکثر سړي باندې په دې ورځو کې شری راځي هغه سړی چې بیل ما گزارنه کیدا آګه سړی چې به له ما غزارنه کې دا نو سر را در مینه د مازی ګری راځي او دا د تشاویل چې امن پختون خوا کې نشته دا د تشاویل چې امن پختون خوا کې نشته زم جمعه ته قراغ سکون ته راځي او دا شنغر لمن کې سبي وسه ژوند تیری دا شنغر لمن کې سبي وسه ژوند تیری وي سخ کلی خولي مرغې صفات نه مروري راځي اشنغر لمن کې سبي وسه ژوند تیری وي سخ کلی خولي مرغې سواد نه مره وری راځي زما شمال خدا انجو کنجو نظر لک شوی مینا کین رقیب از مان استانم جوړی راځي ون می دنیا می ارمان زما سامي قرار می درمان زما زبا سر خرو تا با سر کوزې شي ما خل جانا نا امتحان زما او داس یو تاویز براله سو کوکړي داس یو تاویز براله سو کوکړي زه چې د جانان شمه جانان زما او زه چې دوه خپل کې تقسیم کوم ځا چې دوه خپل کې تقسیم کړو استاد ټوله ګټه شي تاوان زما او د استاد د سیرات په من څه سريشته ستا او د سیرات په من څه سريشته ولي نو مې د بدخشان زما مانه ما مجبور ده چې تا یار کو ساتو کو دومره مغزي کو ما یار کو ساتو چاویل په دې لار تل د ویلي چې رازم چاویل په دې لار تل د ویلي چې رازم راضي کړه راځي اوس د غلار کو ساتو او نو اوس جون نه چې نغمه د ساګان په مثال اوس جون نه چې نغمه د ساګان په مثال بیا سو وایزا نو ستار کو ساتو او وزګار کې ناشته نشو خامه خزان نه کار وو وزګار کې ناشته نشو خامه خزان نه کار وو کیس نه وی دبل په کار کې کار خو ساتو او دانش زهر زهر باسي خلکو لدارو دانش زهر زهر باسي خلکو لدارو لستون چې ساتونو پکې مار خو ساتو ستا د نازونو اداګانو لګي ستا د نازونو اداګانو لګي ستا دا نری نری خندا بوشم ژوند نه څه مزي اخلم چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شوم ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شوم نرم خوراک څخه را باندې ولګي ځان باندې چې ډېره خواري وکړم ولی شم وخت را باندې ولګي هلو هلو ټیسټینګ ټیسټینګ ولې ځمان دی ولې وایې زه درته یم چې ګوره هغه په قلاره قلاره وایه
زي كده. مريم ها بابا اجوي وين بابا تجمل العكر يوم الله نما بما بكي كابيل ده توبي لشرطة درشم